دي درس په وروستۍ برخه کې دي درس لندیز او غورچان وړاندې کوم. مسلمانانو په بیلابیلو علومو کې لکه کیمیا، بیولوژي، فزیک، استرانومي، کاشي، صنعت، قطبنما، سیاسي، اقتصاد، روان پیژندنه او دې کې مسلمانانو ډېر پیشرفت کړی و. په همدې توګه د اروپایي پوهانو له جملې نه چې د مسلمانانو په استازۍ اعتراف کړی، ښاغلی برنارډ شو دی، په همدې توګه ګوستاو روبون، یوګول انګلیسي پوهان، او په همدې توګه بوګیژ فرانسوی مستشرق او پوهان، هغوی ټول په دې معترف دي چې د علم وړانګې له بغداد نه او له غرناطی نه له اندلس نه اروپا ته منعکس شوي او اروپا ته تللي دي د علم رڼا. په همدې توګه په ساینس کې مسلمانان پیشرفته وو. جابر بن حیان د کیمیا د پلار حیثیت لري. الخازن 1500 علمي آثار لیکلي دي او هغه د نولس عناصرو کاشف هم دی. په بیولوژي کې قزویني ستر میړه دی. په همدې توګه په صنایعو کې او په همدې توګه د وسلو د لوښو په جوړولو کې مسلمانان ډېر پیشرفته وو. په همدې توګه د ریاضي په علم کې محمد بن خوارزمي او ابن هیثم د تحلیلي هندسې نو ستر عالم دی. په ستورو کې مسلمانانو د ستورو په علم کې ډېر پیشرفت کړی و او محمد بن جابر برطانی د علم نجوم په نوم کتاب ولیکه. هغه د سیارو بیضویت او د لمر حرکت هغه په اثبات رسولی و او مسلمانانو په دغه علم کې لوی مقام درلوده. په جغرافیه کې هم مسلمانان ډېر پیشرفته وو. په ظریفه صنایعو کې چرم کې، کاغذ کې، کاشي کې، صابون جوړولو کې، په ټوکر کې او په میخانیک سواد کې، په علم کې، په فرهنګ کې او د کتابتونونو په جوړولو کې مسلمانان د ټولې نړۍ نه پیشرفته دي. په سیاسي اقتصاد کې په لویدیځ تمدن باندې زموږ د تمدن اغیزې په قانون، په تجربوي علومو، په کیمیا، ساینس، فزیک، طب، ریاضي کې زموږ یعنی لاسته راوړنې هېڅکله د هېرېدو ول نه دي. په ادب او فرهنګ کې هم غرب له موږ نه استفاده کړې ده. زه به د درس په پای کې په ځینو پوښتنو باندې هم تماس ونیسم. د اسلامي امت په استازۍ باندې د اروپایي پوهانو په اعتراف باندې لنډه رڼا واچوئ. کومو اروپایي پوهانو د اسلامي امت په استازۍ باندې اعتراف کړی؟ د هغو نومونه ذکر کړئ. په ساینس کې د مسلمانانو په پرمختګ باندې خپل معلومات څرګند کړئ او په همدې توګه په لویدیځ تمدن د اسلامي تمدن اغیزې څرګندې کړئ. نو دا زمونږ د نن ورځې درس. واقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.